مینه او خاندې یو بل تکړه کې غاړې ورکړې د خوشحالي ورځې دی خوان نکړي خفګان اختر کې او داستا حضور ته می لاسونه په دعا نیولې داستا حضور ته می لاسونه په دعا نیولې ربا زمونږ کلي ته راوله جانان اختر کې او تا سره ښه ښکاري او تور سره ښه ښکارېږي تا سره ښه ښکاري او تور سره ښه ښکارېږي توره جوړه وکوه یاره را روان اختر کې یو غزل ده وی څوک شي رنځور او څوک شي ښه په سترګو څوک شي رنځور او څوک شي ښه په سترګو زه یم وهلی بلتانه په سترګو او کاغه واګه پکې باڼه خښ شوي حسرت صاحب وایي کاغه واګه پکې باڼه خښ شوي وګوره زړه زما د زړه په سترګو او د جمعې شپه ده ډېر ثواب ده پکې د جمعې شپه ده ډېر ثواب دی پکې بېګا ته پورې کړه رانجه په سترګو او جانانه ستا د بلتانه په غم کې جانانه ستا د بلدانه په غم کې زهی په شوی یم زه په سترګو او زهیر یو خوی د خواخوږۍ لرم هر څوک لګېږي مې خواږه په سترګو یو لنډ یو څو کرښې نور هم دي په دې هیله چې غسته را سره نه شي وایي نور په جنګونو ګزاره نه کېږي نور په جنګونو ګزاره نه کېږي ډېر ضرورت لري جهان سولې ته هر یو په لاس کې سپین بیرغ نیولی هر کلی وایي ماشومان سولې ته او کزما د سر په بدله کې راځي ما وقف کړی دی خپل ځان سولې ته او پښتون زلمی خپله بټګۍ خرڅه کړه پیغلې ورکړې دی پیزوان سولې ته دغه بیت با جناب امرخیل صاحب ته ډالی وی هغوی چې ګټه جګړه کې نغښتې دوی رسولی دی تاوان سولې ته او زهیره سوله به راځي وطن ته که دعا کې لاس جیکړي جانان سولې ته ډېره